ma Honda Brevietti lo circo predato da tutti i miei amici alla cuoca stasera qui di che non mi spalla ma Honda Gaseo non ma vada se quel c'è stato qualcuno ma di tutto sarà vidi non ma va dita catalce da masala busto corano da hadis parana che sangue o zamuda di mungi da parto tan di mino parana che non ma va io masala o catalce coran da ue hadis da ue خو بیا به پکې دا ټکر و چې زمونږ مذهب دا وي زمونږ امام دا وي زمونږ فقه دا وي نو چې کله دا خبرې به مونږ اورېدې نو ما به وی چې آیا زمونږ دا اسلام د څلورو مذهبو ته محتاج دی که دا څلور مذهبه زمونږ د اسلام ته محتاج دی دا سوچ مو شروع کړو نو چې یو مسله به راغله دی به ووایي حدیث دا دی خو د امام ابو حنیفه رایه راغله نو ما به دې خلکو ته ویي چې دا د رسول الله حدیث ته مثال راپولیدین ما وکړو دی باندې ولې تاسو بد کړی هغه وی چې دا زموږ مذهب کې شته مې په کار ده چې مذهب کې داخل کړو کنه چې پیغمبر حدیثو کې شته خو دا مذهب خو د حدیثو لپاره دی د دې په اړه کې دا مذهبونه جوړ شوي دي نو چې مذهب کې نشته او موږ ته پته ولګي چې د رسول الله په حدیث کې شته او بخاری او مسلم حدیثو کې دغه نه ډک دي نو په کار نه ده چې اوس دا حدیث راوالو او مذهب کې دن نه کو او هغه ستے بار کو جہ حدیث کی نشتا نو اگی به وچ دسے چل دے احادیثو کے عرص شتا خو چے دی امام و تے ٹک شنی ویلے نو اگر حدیث بٹی نہیں نو ما و تے دا امام پر رسول اللہ حاکم شو کر رسول اللہ پر امام حاکم شو خلا گند وی نہ ڈاکٹر راو لے باٹ رہے تے اونگی پاک وی نہ خوسو لے باٹ رہے تے نو نو قران و حدیث خو پاک دی دولت تا سو دے امامان لے باٹ تو اونگی بیا مده تاسو کو چې یاره دا امامان خړل خخنه کو په دې ول زنا په ځوانیو کوم نو خلک ته مونږ چې مونږ خو په سلور او مذهب کې امام ابو حنیفه او مذهب یو خدا امام ابو حنیفه خپل د چا په مذهب چې دا تاسو مو استادانو نو کو هغه یا خو د مدرسې نه اوسه او یا دا خبره پرې ده دا په کم کین سرهخته نو هغه به وابي خو نه ما چې وابي خو نه ما زه په خپل غم اخته ما چې دا سره به شروع ده یو قران او حديث دی پکې سلور مذهب دی په هر مذهب کې دنه تنظیمونه دی نقشبندي او صوفي او پنځبيري او دوبنده او حياتي او مماتي امر له یو څه قران او حديث دی باره کې سوي هغه وی چې قران او حديث متعلق څوک تاسو کې دا خو غیر مقلدي دا خو له حديثي ته دا مذهب خبره ولې نه کوي مې کې دا امام ابو حنیفه خپل د چا په مذهب وی دا قران او د حديث په مذهب مې چې خپل د قران او د حدیث په مذهب نو مونږ چې امام ابو حنیفه لار منو نو د امام ابو حنیفه لار منو خو دې ته وی چې هغه په قران حدیث نو مونږ هم په قران حدیث شو چې هغه د قران حدیث په لار شو مونږ داغه په لار شو دا خبره مونږ ته چا کړی ده چې داغه په لار شي امام ابو حنیفه خپل کړی ده وینا هغه خو نه کړی مې دا هغه شاګردان هغه په سر روانو وینې دا هغه خو په تحقیق مې ته غف تزه شم تیاری دا خالص پاره لسته کسان نشته اغی دا غرب جو کړل په دنیا یې منلې ما سما ذهن دو رکار کیږي کیسه خله کوجره کې په جمعات کې نه نه تا د کوجره کیسه جمعات تر نن نه کړی دا وکه او دا باندې کې نو بس په دې رو رو رسیدم چې قران او حدیث پر پاتې شي دي دا کته د خلکو نظریات دی او مونږ به عملو نه کوو مونږ په لري دې ک نه کول نه دا په دې وجه چې حدیث کې دواله شتا مون په دې وجه وی چې نه پکې چې مونږ به نه بل دي ګړې زما پیغمبر مونږ به نه شو نبی رسول پس الله مو ذهن اټوټه کولاو کو دا شر په مسلو شروع دی دا څه کوي دا هنروا دی بس هغه چې کم عزتونه و غار سم وبېد تیر اختلافات ملګری دوستان پاتې شو حق مې دا وکړ ملګری بیل له حق مو غټو ملګری الله دا غیر خلاص ملګری بد نور در الله دې خلاص نور نور بد الله پاتې دا نه الچ شو ما شو خبر بل شری قبل مشورہ قبل سے